جویس و سره نکم خدا غس یو شبه یو بانه ورته کوم بل بانه ورته کوم د دینه په سلامبرم بن کړه زم چې نش کر را سره وشو جوړ کوم به چنش تن جو سو کوم یا ته بانه کې بیا مدرسې ته لاړ شو مدرسې ته بیا را شو بیا د غبانه کوي د لوی جنې د دکان تکین جنې مې نه پیژو کې خو جدا الله د خو الله خو خره نو سه حکم زمانه واړو رزق واړي د دې چې څلور پنځو نه راوړو چې په نمبر یو ورځې بیا بل ورځ داسې اته قسم نه پر دو ما وی بچو خپل خوګ دا ګړې سو وجدا نو نه کاکا چپل لا نه پاتې کیږي د خپې نه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د یتیم اثر اعظم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا قدرمند راغلیو آپر سوات مٹی تا پمٹ کی گٹ تا محمد شیر مرحوم پکور کی ناسی محمد شیر مرحوم د بچیانو یو لغن تبرخا تاسو د اخلاص په پرده کتلی واقع می چې دی کاکا یې دکانداری کولا دکانداری څه ده چې د پلار د مرګ نه بعد کم دکان د هغه پاتې شوی نو بس د سل دوه سوه درې سوه خرڅ کړی دی هغه پیسې را وړی دی خوړلې دي اوس دا صرف هغه سیزنو ته ناسته ده کم چې د هغه د لاس کم بوټان دی د دوه دریو کالو نه خرڅېږي نه دکان پرې خودی شي غم دې هم راغستې کچر یو جوړه بوټان خرچ په دوه سوه روپۍ نو د یو بچي چپل خو به پیوشي ځکه چې کله مونږ رالو نو خورۍ نه مې د ویډیو نه مخکې یو تپوس کړو مې خورۍ د دې ماشوم دا کم چپل چې وینم نو دا صحیح نه دي ستاسو د پایزارو په دکان کې هم د دوه داسې چپل یو جوړه بوټان دو ته ولې نه ورکوئ که د ویډیو د پاره داسې حل دی خورۍ وای نه د دو د خپې بوټان زموږ سره په دې دکان کې شته نه هغه زیات د زنانو دي او لوی دي او خرڅېږي هغه نه چې په هغې پیسو موږ دته بوټان واخلو یعنی خپل د بوټانو په دکان کې د بچیانو د خپې پیزار به تاسو ګورئ د بچیانو په ژوند کې څومره غمونه او دردونه دي او څه سختي دي هغه هر څه به ګورو دې پروګرام کې هغه خورۍ راسره هم ناسته ده هغه بچی راسره هم ناسته ده او بچیان راسره ټول ناست دي د دوی د ژوند په اړه یو څو پوښتنې به دې کوو زموږ سره اوسئ خورۍ السلام علیکم خورې درې ته محمد شیر مرحوم څومره وخت مرګ شو دا غدا سلورم کال سلورم کال د ناول په ګردو باندې د ګردي خراب یاول په تور زړه اتور زړه ستنې وکړن بیا ګردي خراب شو نو هغه چې د ګردو علاج شروع کند د ګردي چې بیخي خراب شو نو د ډاکټرانو را واپس کو د پیښور نه راولې ګو چې راولې ګو نو دغه د عدالت یو څو ورځې چې بیا واپس ویل پیښور ته پیښور کې ولې علاج وکړو مازیګر واپس کور ته په مړه راوه چې مړه راوړ په مخه هغه څو پریشانه کړي او ټولې زخمي زخمي کړې نو هغه چې څه پیسې او صدقې په هغه باندې ولګېدې او اوس د خدای اسرم شته او نور څه اسرم نشتې دا واړه زما د قصې ناستي که څوک ډوډۍ راولېږي نو هغه ډوډۍ ولې زه که تیار او که اوړه راولېږي څوک نو زه یې ولی پخه کړم که تیار جاغ لږه لږه کم هغه وخوري نور داش په دغه سپ لوګه باندې وباسي زه هم چې زه تاسو لاړ شي اسکول ته کله هم تاسو زه لاړ شي نو چې تاسو رالې ما بدل څه پیدا کړی زه به تاسو لا در کما نو چې راشه نو هغه شهر نه دی واپس غواړي وای چې دغه دې ده تا خو موږ ته ویلو نو موږ له وس راکا کنه زه ول د کم زیر ور کما خپل غم می دنیا کې سم ردیر غم دې نو دغه پس بانو بانو باندې دی ولې کوم دی دغه کوم نو دی هر به هر ټیم ماته دا دغه زوتی وای چې تاسو خو ماته وای ویلو نو چې موږ لاره کوم زم زه تاسو لاره کوم زینه در کوم خو تاسو د الله نه غواړی او د الله نه زه به تاسو لاره کوم زینه در کوم صدر نه غواړی نو دی ور نه دغه غواړی چې وای موږ له پای جامه وک موږ له پای زارو ک نو زه خو لاره کوم زینه وکم او زما سره سي دي زه خو دغه حال ته ناسته ما یو خدای مشته نور مې هیڅ نشتی گاونډیان زما دي سي گاونډیان خو زه تمه نه کوم خلک د الله نه تمه کوي د گاونډ نه نه کوي تلو یا کاکای چې دکان ته کینی خورې د دې پیرزو کیږي د لوی جنې د دکان ته کینی جنې مې نه پیرزو کیږي خو جدا الله د خو الله خو خره نو سه حکم زمانه واړو رزق واړي کوي چرتا سو خندا کوي ټول دنیا کې
اخوی په دکان کې خرڅ کې ګم نه پدې ټلو یا میاش کې جوړه بوتان نه دی خرڅ شي نشته یسته به کې د خرڅ ته نه خرڅ نه کیږي ته زمونږ نه کداغه چرته په پړ ما پړ راوړي چې دغه چرته واړو 500 روپے سره خرڅ دغه وکین په 500 روپے زما سره کیږي وس راته یو اورو کې بیمار دی نو هغه تاسو ورځ دغه سی په جړه کړن چا باندې وست شپه ورځ دغه سخت او شپه ورځ دغه سخت نو هغه خو مینن په سوال می پیسې وغوښتې او هغه لمه ورکړې مې ورشي چې داله کې علاج وشي چې دی راته خشي چې شپه ورځ هغه جاړو نو هغه باندې سخت کم په ما ډیر خو دا کم ورور سر چې زما را بیت کې دا غوي هم وای د کور یو ماشوم ما د مټي هسپتال تر وړې سمسلې او د پیسې د لکم زنه سونه را قرض کړې دا دغه چې بیمار دی دغه میادي ته بره او دغه د اسکول ته باندې ته خو لکه د څو ورځې وشو چې اسکول ته نه دی تللی د دې نه جوړتیا ده لاسه بس هم کې اسکول وای خورې هغه په درېیم کې نه پیسې د ول اوس ته چا نه قرض کړې اوس مې ول د ګاونډیانو نه راغستې څونه پیسې درکړې خورې قرض نو که دغه زر دوه زر روپۍ راکړې مې زه په اوس دومره شي چې دا لږ پیرا وغړېږي او نور خو مالا څوک پیسې نه راکوي دا هریانه او دا متاج متازه هم دا به دوی به مالا د کم ځای نه راکړي او دومره قرضدارې راپسې راځي شپه ورځ راته قرضدارو ټلیفون شپه ورځ راته قرضدارو ټلیفون وایي وایي تاسې موږ له پیسې نو زه پسې هغو نه د شرم دغه نه شوم چوته ولی زه هم خدای بیا د کم طرف نه راباندې وس کېږي چې کم طرف نه به دغه کوي د دې نه مې پسې لمبر هم بند کړی زه هم چې نشکره را سره وشي جوړ کوم به چې نشتون زه اوس څه وکړم بشه خورای دا پیسې به کم زینه وشي جو دې الله پاک به یو طرف نه راکوي نو سدي جون کې خورای دا چې ما خام راشه چې دا بچان روټي غواړي یا ترکاری غواړي او کور کې نه نو سور سره کې جو یې سو سره نو کوم خدا غسه یو شبای یو باندې ورته کوم بل باندې ورته کوم جدي اخر لا شي ودی شي او دا چې ډوړې موږ دا دوه دوه نیم میاشتې وشو چې د دې نظم خلار شي واړه چې دکان ته ولېګم نو پاغي ولام خلک نه ور کوي وای وای نشتی را سره باندې ورته کوي خوره هغه لیور در سر بار ولاړ وای دی بچیانو چې پرې خاو دي سو نه وخت نو سو جل نو دغه چې د دوه دوه نیم میاشتو شو چې لکه دوی بیا چې نه رسګلې سو جن نو نشته نو نه سې څوک نه راکې پیسې زما سره نشته زه په دې ولا وخت لمه دی دی ولا زه یو ټیم چې و پخ م چې دی ولا خو شو دی ولا قلار شراته دی خو زمانه هر څه غواړي دی ماته وایي چې تاسو مال پیزار وکړئ نه وایي چې چا پیزارې نه نو وایي موږ له هغه وکړه که د چا نه مې پی جوړه خو جامې نه نو وایي چې ته موږ له نوې جامې واخله نو زه هم زه تاسو له د کم ځای نه واخلم او د کم ځای نه تاسو له درکم خورې درې کم کاکي په خپل چې دا زو پیزار ګورم داسې پیزارونه ما چرته په جوین کې د یتیم اواز پروګرام کې د بچو نه دی لیدلې ډېر بیکاره پیزار ساسو خپل دوکان هم دی د بوټانو دا چپل ولې ته په خپل دی جوړو جې دا که تاسو ته پته نه نور نشته په خپل دوکان کې ما او کاته نشته دی ټول زنانو پیزار دی انا سیا ولا څوک نه ور کوي وای وای دا تاسو چې وړې تاسو به د کم ځای نه بیا را کوي تا خبرم خکای نه چې تاسو وړې تاسو به د کم ځای نه را کوي ولې چې بخوره باندې ال لړې قرضې برتی دي زړې او کچه ته کې د بهر نه دړې نیم جوار میلاو شه وغې ځان لولکړه ځان لې تیروټه په خکړه خو وی با جوارو پورې مې هم پدې وې چې پدې ټیبل باندې پراتو او ملي د تپوس مې وکړونو بچانو تر وې چې دا ول اکثر خلک دړې نه مجوار ور کې دا ځان وړ کې خورې د غرمې ما خام بیا دوه وخت د جوارو د ډوړې خورې جدا که دوه وخت وکړم نن خو مې ول د سره پخ کړی نه سره خوړلې ام نه د اسکول له تل دی د اسکول نه مې وګرا غوښتل دی د وسې سم نه دی خوړل د قصې نه استی لا قدر مونږ څنګه چې مې ته وې چې د بچانو خپل دکان دی خو خورې د خلې هم تاسو خبري ووري دي اګه ټول د زنانو یاد سي د لوی سړو پیزار دی بوټان او خرڅېږي نه ډېره سخته مجبوري ده ځکه خو د بچي په شته دوکان کې کله چې موږ سره په دې لار را روانو نو داسې حالات یې داسې و چې ما وې بچو په دې خوږ دا ګوډې څه وجه ده نو یې نه کاکا د چپل نه پاتې کېږي د خپې نه دا چپل لې یتیم اواز کې به تاسو ډېر په ایزارونو کتلی وي ډېر رنګونو به هم کتلی وي هغه هم په تارونو ګنډلي نو دا چپل د خپې نه غورځېږي ځکه د کاکې بیا هغه چپل په خپو دی داسې که دا ماشوم دا وګورو دغه یتیم بچی به کم کم درد جړی کم یوخ کې او کمی سلګې ته به لاس نیسي داسې که د کپړو باندې نظر وکړو تاسو ته به ډېرې زیاتې ښایسته کپړې ښکاري خو دا هغه دي چې کله موږ او تاسو د خپلو بچیانو نه لرې کړو چې دا شلېدلې دي یا خرابې دي دا هم ماته ښکارېږي داسې دا به خپلې نه وي بچو دا جامې
کله نه دی او ته چا دی دا لمخ کې چې خبر دا راځي کدي چې خپل وانه را لګي نه را دو سکه وي بچو ژوند کې ستيريږي څنګه ژوند تیریږي هر څه پکې پوره یې ڈوڈئی بیا کر اولی جو پکا کی کنا جو نٹ بیا ہوگی نہ تو سنگو لگی دی چھ ختم ہوگی نا میری پیاری ماما تم بھی مجھ کو یاد آتی ہو بابا سکھوے بچو پشتا دکان کس تا دا پیزارو دی سے حل دے دا جامو دا سے حل دے سہر چے نئی غرمانا سے بیا دا سے حل دا جون سنگ رکھوے چاچی لاشم اسکول تے جب چما اس پخن بیا راش جب بیا تا بانو کی بیا مدرسے تے لاش جو مدرسے تے بیا راش جب بیا دا قبرنا کئی تو مور تے صحیح خبر نہ کئی نہ دا قبرنا کئی چدا ولی دی سیوے دا خپل بچانو لموریانی ډیر خوراکونه ور کوي خې جامې پیسې رونار سکور کې کنه بچو نو سشته نه څنګه شنهشته چې وړه کیسه چات بدري دړې جوار سره کو جوغه وړه کی جو بیا من له پاګه کی کنه جو بیا د وګي هه میرا بابا تم کو فخر ہے مجھ پہ بابا نا جا سکول لتا شو زی بیا مور وچ راشه چې نشته د 5 روپۍ لس روپۍ هغه درکی نه هغه نه اه اخه سوي بانو کی جو مدرسے ادھر آٹھو آئی ہے بابا خوابوں میں اب بات رہے تا تا سکول جامے تور بوٹان یا بستا دا سامان نو پورو دی بچو دا چمپل اڑا ماں سکول کے نال استاز جوڑا جوڑا کروا سکول جامے در استاز جوڑے کڑے آو نتا شاہ استاز تا دوا کوای آو سوا توای اوے اللہ بھگت تو دلے دادا جوان ہوا کی جی من لے دیسے قد آگا ہوکو اور اسکول بستا یا کتاب کا پی پینسل دا کم سے نکی گی بچو دا اللہ ماقا استاز را کئی آگا استاز لسو کور کئی آگا ایک کتے نراولی پا نور وڑو خرسی کی من لے پری را کی قل مندو بچے خبری تاسو آورے دے استاز لاسے ہم اللہ تعالیٰ یا دیر غٹ مقام ور کرے ولی زکه خوای چې استاد بادشاہ نه خو بادشاہ د انسان نه جوړای او بیا دسی بادشاہان چې هغه بیا په بچانو باندې خرص کوي خو هغه بګی د یتیم کا پالت هم کوي نو سلام کوم داسې استادانو ته او داسې د سوچ خلکو ته چې هغه داسې بچان جوړای دا غي جوړول سره سره دا غوې د جامع د پیزارو هم خیال ساتي ته شنو نه بچو ابراهیم ابراهیم مشکل وي ا سوم کې بچو انزم کې تا کا کی سوي بچو دے دا وے زم کو سے زما مور یوا پانے کی کرے پانے کی اسار را پاس سکول تو زما مور سے نشتا وے لک سنگ لا کد ول سا پاخ گم بیا را شو بیا نے میں من گتی سی مت رشی تو کی جو دا یوا یوا پانے کی تو چا تا چا سر دل تو مزدوری یا گوڑ یو اس کوی بچو نا چل کار بگار کوی نا کم زین راضی بچو پیسے کور تو دیسی یو را کی بل نا نا چی نشتا نورو چی سیستم نشتا تا قجوار را تا قجوار ری سورا کو جوارو دوڑای سر خورای سا بچو دیسی یو یو سا با یو سا یو لازم دا خولا چی سا با شو کئی دیسی پردی پتی نا سا با شو کئی آ نو غاو لور کئی آ دیسی ورطو ای لکوی شو بیدم کنرزان دا دیر کورما دا بچو سو پتو نا سا اگراوڑی نمبر
ساغم په پورا خېټه د جوارو سره نشته نشته نه بسکه کې بچو ټول موږ روزانه سابم نشو خورې چې یو ګاونډي ګل راولې کې سی په هغه سات چې موږ نه رس کړې نو هغه وګټلې او وګی راغله تا شرم دې کا کې جمیل جمیل ته ښکلې ها وسوم کې اول کې تاسو خدای پیژارو دکان دی بچو مر بټان نه درکې نشتی پکې سبا کې نشته خو دونه ډیر بټان پکې هغه دغه تو خلک دغه تو خلک دی ته دې پیژارو کې ګرځې دې چې ښکول ته بدې کې څه کا بټان شته نشته دې چپل کې ها نو رو کا کې انو دې چپلې هغه څنګه د نور بټان ټوره بي تس پیسے کسی نہیں بچو گردی پیسار پیسی مور در کئی سار کلتا جی نا نسا وید بانے کئی زن دکان نمیو در کئی نا سوید تا خوب دکان کی بچو لگا ہونتا اسی اسی بانے کئی نو با تاستا بدا دا کمی پوری مور بانے کئی بوتانو چمپل نشته نو چې بل ځای پیر لازم به سر اورم بچو تاله سر اور بازار براو بازار براو ما انور شاه چمپل چمپل او بوتان د جامې خپلې دی بچو د کله نه په خاله کې شته دی چې تا کله جوړ کړی خوری زمان یو اداره دا اخلاص ویل پیر پنم پاگی که دیر زیاد غیرتمن رونا خواین دی مشران کشران دستی دیر بچیان خپلی دیر زیادی مرستی را لیگی آقی مساپر و دا آقی رونو خواین دا آقی خلکو را طرف دا سپیسی دل درکو ما پا دی با دی بچیانو تا دلائی نیم و گوڑا والی کما چی تا سوائی دا دریو میاشتون دی کور که چی ندی پخ شوی چی بچیان سکول تا زی کم از کم دوی باندی چی اوز کی هغه مسافر رونه هغه خويندې هغه د دوار زمن دي صدوا وته کوي الله پاک دی هغه خوشاله کې خدای پاک دی هغه له د دنیا هم ورکو په اخر دی هم الله ورکه چې لامن غي دم ریات کړو زمون غي دم ری مرسته وکړي الله دې دا هغه مرسته وکړي خدای پاک دی خوشاله کې خدای دې کامیاب کړي خدای پاک دی چې بس خوشاله کې خدای دې به هغه خوشاله کړي یا الله الله دې هغه د زړه جتونه پوره کړي چې دم ری مونږ یاد کړو دم ری زمون دې بچو زما د بچو مرز ته وکړه دومره یاد کړه الله دې خوشاله کړي هرمند دا پروګرام د یتیم آواز د مټي ګټ شور نه شیر محمد مرحوم د بچانو ژوند تاسو کتو امید دې چې د بچانو سره خپل ډېرې زیاتې خوشحالۍ شریکو او د دې په نوي ژوند نوي سهار او نوي سفر کې خپل کردار ادا کو زموږ سره اوسئ د اخلاص سره اوسئ اخلاص ډېر د بې وسو آواز دی کیمرامین بیجان سره الیا سهار اور کی اجازت دلی الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ